یو ورځ ملا ته ناستم د جنت سودا ته ناستم چې اسلام راته تشریح کړه دا مقام راته تشریح کړه هم ایمان راته تشریح کړه هم قرآن راته تشریح کړه د جنت راته څه وایه د دوزخ کیسه نن پرېږده لږ په هورو مې خبر کا په شرابو مې لږ سر کا خو ملا راته ګویا شو سر شو رویله ژړا شو ویلې دا کار دا ګناه ده د دې جرم دا سزا ده په دوزخ کې عذابونه او پکې رنګ رنګ تکلیفونه ته د خپل ګناه شمار خلاص به نه شي له دې واره سر مې ټیټ کړلو ګویا شو مال خیر د خیر د واوره که سر کېږدم په لار شم له ګناه نه توبهګار شم بیا به زه هم جنتي شم بیا به زه د حورو یار شم تندی ترش کړلو ګویا شو ډېر له کبره په خندا شو ویلې څنګه تقاضا شو له ما مخکې جنت ستا شو ترېنه پاڅېدم روان شم دې ته سوچ کې هم حیران شم نه مې خوب و نه آرام و زړه مې تور له هر انسانو بس ګیله مې خدای ته وکړه چې دا څنګه مسلمانو فیصله یې عجیبه وه دغه ستا وه که د ده وه د دوزخ برخه زما شو جنت هلته د ملا شو خو بس شپه شوله ناوخته اوس اصلي کیسې ته غوږ شه چې د شپې په خوب ویده شوم په یو لوی باغ کې روان یم خو بس شپه شوله ناوخته اوس اصلي کیسې ته غوږ شه چې د شپې په خوب ویده شوم په یو لوی باغ کې روان یم د شیدو ویالې بهیږي د شرابو پیمانې د په دې باغ کې یو رڼا وه زه پرې پوه شوم چې د چا وه مخامخ شوه را روانه هغه دنګه تکه سپینه بیخي ډېره وه چابکه دغه هوره وه نازکه په راتګ سره ګویا شوه په کړس کړس شوه په خندا شو ویلې زړه مې په سکون شو لکه برخه مې پښتون شو ما ویل مه وهه ملنډې پښتون نه لري دا ټنډې هر سړی وایي کافر دی هر سړی وایي چې شر دی په سلګو شه په ژړا شوه ما ته بیا هوره ګویا شوه داسې ژوند تېر کړی خپل مقام و د هېر کړی پښتانه څومره درانه دي بس له شاتو نه خواږه دي دوی د ځمکې په رښتې دا ټول خدای ته ډېر نږدې دي وی راځه منیر هوتکه غم یې مه کړه ته رابده دغه خدای ته قدردان دي په خپل مرګ هم شهیدان دي پښتنو دوزخ لیدلی دغه واړه جنتیان دي د حمزه بیت مې رایاد شو زړه مې لاړلو پرېښاد شو وی خلک وایي د دوزخ ژبه ده زه به جنت ته له پښتو سره ځم